سوچه مسلمانان دی په یو بل پورې خندیږي دا سوچه مسلمانان دی او تعجب دی ګیرور خلک اکثر منافقان دي چې بیګیرو معلومیږي دا سوچه مسلمانان دي ډېر ښه دی یار تعجب دی ګیرور خلک اکثر منافقان دي چې بیګیرو معلومیږي دا سوچه مسلمانان دي او په مندر کې زناور هم په امان دي په منبر چې حلالیږي دا سوچه مسلمانان ډېر ښه دی یار په مندر کې زناور هم په امان دي په منبر چې حلالیږي دا سوچه مسلمانان دي چې خدای نه مني هغه د خدای یریږي دا چې خدای نه یریږي دا سوچه مسلمانان دي یهودیان په چرچ کې څومره غلي ناست دي په جومات کې چې ګډېږي دا سوچه مسلمانان دي کم ملا درته کافر کړو مسلمان ستا د لاسه چې مړه کېږي دا سوچه مسلمانان دي د پښتون نه علاوه قومونه ګڼ شول دا چې ورځ په ورځ کمیږي دا سوچه مسلمانان دي بس زمونږ چې څوک غمخوار شي نو غدار شي په لاهور کې چې خرڅېږي دا سوچه مسلمانان دي زما زاړه ملګري زما د زړه ملګري زما زاړه ملګري زما د زړه ملګري زما نه نه هېرېږي زما خواږه ملګري اوس به یې چاته ګورم واره واره ملګري زما دا زړه نه دی هغه پسې چاودلی ښه دی زما دا زړه نه دی هغه پسې چاودلی ښه دی او هغه چې لاړو نو بېباره پرېږده تلی ښه دی ما ورته ښه وویل چې ما سره پیسې نشته دی ما ورته ښه وویل چې ما سره پیسې نشته دی خو زړه مې نه منله دی داسې داغلی ښه دی او بیخي مه وجنه د ژوند نه بیا خوندونه بیخي مه وجنه د ژوند نه بیا خوندونه وځي د مینې اور داسې نری شان لګېدلی ښه دی مننه یار بیخي مه وجنه د ژوند نه بیا خوندونه وځي د مینې اور داسې نری شان لګېدلی ښه دی او د ملامته سړي ښکلی شریف خوی مزه کوي د ملامته سړي ښکلی شریف خوی مزه کوي زه ورته سخر څه وایم او دی غلی ښه دی اوس به زه هم د چا په شانتې بد اخلاق وم اوس به زه هم د چا په شانتې بد اخلاقه وم د چا زړه روغ ښه دی زما زړه دردېدلی ښه دی نن چې بې استرې وطن په ټوله لار مې وژړل ما سره به خامخا راتله د کور تر وره مور او یاد شي ما ته اوس هم چې بهر به چېرته ډزې شوې ما پسې به راغله په شنه منډه بې څادره مور یاد شي ما ته اوس هم چې بهر به چېرته ډزې شوې ما پسې به راغله په شنه منډه بې څادره مور تاسو ته په کلي کې د حج طریقه وښایم بس رضا کول دي په هر حال کې مروره مور تل یې د ډوډۍ په ځای څادر ته قرض کړی دی خدای دې تمامي دنیا له ورکړي داسې نره مور تل یې د ډوډۍ په ځای څادر ته قرض کړی دی خدای دې تمامي دنیا له ورکړي داسې نره مور او ما ته چې به خوب د ستومانۍ نه هسې نه راتلو ما سره به ناسته وه په کټ کې تر سهره مور ما ته چې به خوب د ستومانۍ نه هسې نه راتلو ما سره به ناسته وه په کټ کې تر سهره مور او کاش چې په بیا بیا پیدا کېدی خپلو زامنو ته کاش که یوه نه وې په دنیا کې یه منظره مور چې مونږه مزدورۍ له وتو ما و د عجیب نیمه شپه مسافرۍ له وتو روانو مونږ په ستړي ستړي منزل د کور نه لرې ډېر په لرې منزل زه به یې ځان سره بدن کې لکه ساه اخیستم زه ډېر ماشوم وم چې پلار به مې په شا اخیستم د کور نه لرې مو زړه چاودي زندګي کوله یو ورځ مې پلار په سرو غرمو کې مزدوري کوله سترګې مې تورې شوې او زرې زرې مې پلار را پرېوت زړه به مې درد نه کوي خدایه چې چنار را پرېوت چې اسرائیل مې کله خوږ دادا نڅا اخیستا ما به ژړا ژړا نامه د خوږ دادا اخیستا په جنازه کې مې پوټي پوټي خپل کور ته راوړ خدایه په سرو وینو کې پلار مې خپلې مور ته راوړ وروڼو او خویندو مې په کور کې یوه غوغا جوړه کړه د پلار ملګرو مې کوڅو کې هم جړا جوړه کړه د جنازې د کټ نه مخکې چې د پلاره ځمه څه زنګېدلی زنګېدلی زه په لاره ځمه چې پلار مې وسپارو واپس دې کله کور ته راغلم
یم کور مې هغه پخوانی نه و خو بس کور ته راغلم حیران ولاړ ومه د چا مینه زمانه غواړي هغه وړې خویندې مې ستا مینه زمانه غواړي دا جي دې څه کو وړې خویندې مې بیا وایي سم غریب نیولی شم چې څوک چاته دا وایي هر څوک مې بد ګڼي د زهرو په شان تریخ یم دا جي دا ستا د مرګ نه هر څوک مې بد ګڼي د زهرو په شان تریخ یم دا جي دا ستا د مرګ نه پس بلا سختو سمخ یم دا جي تا خو ویل چې زه به ستا نه ښه استاد جوړومه ستا به صفت کېږي بچیه ستا نه باز جوړومه په دې خفه نه یم چې ښار کې مزدوري کومه ستا نه بغیر به پلاره څنګه زندګي کومه چې په ژړا شم نو ځان له د لاسه ورکوم یوازې ناست یم خپل ځان له حوصله ورکوم ستا د یان هغه د یان نه یم نیمګړی یم ستا نه بغیر په هر یو کار باندې زه ستړی یم زه د مرید وم او قسم دی ته مې پیر وې دا جي راته معلومه شوه چې ته مې د ملا تیر وې دا جي راته معلومه شوه چې ته مې د ملا تیر وې دا جي که راتلی نشي منم د وخت کمی دی که راتلی نشي منم د وخت کمی دی خو چې نه مې یادوي دا دې زیاتې دی ورک لالی لکه یوسف به را پیدا کي د یعقوبو زما هغه یو خدای دی ډېر نازک دی خیال ساته چې مات یې نه کي زړه مې سم لکه د خاورې جوړ منګی دی ما پې ملا تړله ویل مې یار مې نر دی ما پې ملا تړله ویل مې یار مې نر دی خبر نه وم چې نه ښځه نه سړی دی ډېر ښه دی روانه و زما اوښکې په تا څه اثر کوی شي چې درکړی رب د کاڼي شان زړګی دی ستا د تلو نه پس یې خوند د ژوند د تلې ستا اسمار اوس هغه نه دی لیونی زه وخت منځونو به خلاص نشي د تاجودو په نفلونو به خلاص نشي د تسبو ټکاري کوس کړي ته رسي د ریا په دې ذکرونو به خلاص نشي ګاونډي دې په نهر اوده شوی په عمرو په اجونو به خلاص نشي د پردي حق نه دې خپې چاپېره کړي په خیرات او زکاتونو به خلاص نشي خپل عمل د لارې مل دی دا متل دی خپل عمل د لارې مل دی دا متل دی خاور لاندې په نوټونو به خلاص نشي چې د مور او پلار رضا نه وي نجیمه د کعبې په طوافونو به خلاص نشي